السلام علیکم پبلک، ویلکم بیک ٹو دا ٹک ٹاک ریئیکشن ویڈیو. ډیر زیاته لیټ شو، وجه دا وه چې بس کړي وړو راوړو بنو نه رالمه پېښور ته نوې بوټ کیمپ آغاز هم کو لیتل سنایپر سره. د بوټ کیمپ ویډیو هم راځي، ولاګ به هم راځي. فی الحال چې کوم دی موږ سره پارټ 18 دی، او دومره د کلاس ویډیوز دي. راځي چې یو ځای وګورو او وخاندو. هذا ينور بما نور تاسو خپل باور دي غن خود ته دي تباك پیترا زستا پنی ما سچل بیا لگا ندیا یا ندیا تما څنګه نیک کړل ده خیواتو دا لگانو تما ما نه پما سی کاږي د ساوث افریقا کیپټن بامبوم بت لگیا دے بامبوم باندې کس نومې دے ندیا ندیا اوکے جواب هو ولا خبر کې کنه خو جینه ماشاءالله ماشاءالله د نظر ماشي خوشاله جینه ده ماشاءالله پروگرام تو ور گیا پروگرام تو ور گیا گنجے دے ظالم ہو بھئی ہیڈ شاٹ پنے لگ دے لینو بعد پروگرام جاری رہا یا ختم ہو نہیں نہیں پروگرام کدھر جاری رہا پروگرام تو وڑ گیا اسماعیل شاہد دے پاسا پاسا ستا دا خو لگا لیور پر ان لاغوں سرے کی نا خبر ہے سارا اوکا او بیا دا غی دا پاسا بیا تر دا خبر ہے کہ ستا دا خزی پا دی جیداد کے چکم ایسی دا بچو کی او تی نوور کے لانجا بانی دا پختو مزاخی اور ڈرامو کے دی پشان ایکٹر با زوی مجی او پا صدی کی بیارا نشی لو کال جنازه کې مګولاله بیا ته کال کومه ښه جنازه ولا خدای مسلمانې په یولس بجې خوست له پلار روانې میخین مړ دی میخین هغه ما سه په ویډیوګانو کښې هغه بوډا شان سړی بعضې وخت کښې نه راته دا د علي شه داود شه خبرې دي که نه وي میخین مړ دی مړ دی اوهو دا په څه مړ شو زړه مې خفه شو دی ښځې سر کښې د سپږو دارو چورو وه ده په کښې وله د شپې ټوله شپه لاس واوده کوې سارې په هغه لاس باندې چیس کړې وه که ډوډۍ خوړلې وه بس غریب په خوله زګونه راغلل مړ شو لکه خیال کوي خار ښځو لکه دارو مارو چې د لیجنډ بختی رحمان بختی رحمان صاحب لږ دا په آرام یې واورو په سکون یې اورو صحیح دلته یو کس په دې دغه کې چیلنج ورکړی وي وروری وي دا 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 دغه چې کوم دی وي نشي ویلی په پردي په پردي پټي کې پردی پترۍ پرته ده وي دا وروری نشي ویلی ما ول نشي ویلی زه به دې تپوس وکړم که وی وي څنګه څنګه په پردي پټي کې پردی پترۍ پرته ده په پردي پټي کې پردی پترۍ پتر پرته ده نو دې نشو نشو ویلی په کې چارو کښې وایو بای دا هغه به هم وایو او هغه وي یو بل دی وي وي څوک خو د یری را یری نو او څوک خو د یری را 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 یری نه تدر رامیان دي جان بوج کې غلط شي نه ورته خي خدای دې ته پته دې پکې غلطي وي پتا د پتې زوی د پتلو په پتیله کې د پتی پور نه پتی راوړه جواب زبردست جواب دې که غصه شي یو ځل دومره چې ته دا ویښه دا متل کې دومره سینډل بوټ شو اوس ته دا ډېر ځان ته لیکلی نه سه نه نقشه کړې به دې راوړې جو ځان ته لیکي داسې پینسي کوه مخامخ ځان ته نه سه هغه وي دا چیلنج دی که نه دا چې هغه وي دا چیلنج دی که نه وي دا دې نه شي ویلی
زه چې نشه بس ما دسی اړ تپړ ته دسی ویل په خوله معمولي کاته نه ده د هغې د ویلو مخکې به هم څه نقشه به دې ټایپنګ کړي څه اسکول به دې کړی څه نور څه قرآن سبق به دې ویلی څه دسې دسې معمولي اثر نه دی. صادق خان تور دی ورسره دی سپین خان سپینو دی. کہانی سنو زبانی سنو مجھے پیار ہوا تھا اقرار ہوا تھا مشر کشر عزت پکی نشتا عینو خمل غریبی خوبیا چی آف دا ریکارڈ خا خون گئی آن دا ریکارڈ بے لگ سڑی پہ عزت کے پاتے کی زما ملگری خمونگ چنگ خا گپ شپ مجھے کلا کیمرہ آن شی بیا سڑی تو دیوانا ہوا مستانا ہوا تیری چاہت میں کتنا پسانا ہوا تیرے آنے کی خوشبو تیرے جانے کا منظر تجھے ملنا پڑے گا زمانہ ہوا صدائیں سنو جپائے سنو مجھے پیار ہوا تھا اقرار ہوا تھا ہے تمنا ہمیں تمہیں اپنا بنائے مہربانی جی تیرے ہاتھوں پہ مہندی اپنے نام کی سجائے تیری لے لے بلائے سوکتی تیرے صدقے اتارے. پروڈیوسر کا بیا دے داسی ٹیم داسی ویڈیو واچ والا کن یقین پ خودے وکدا والے بم مخا پنا ان بم تماچی بم مشتے پروڈیوسر پ کی دریم دل بختی رحمان چولے و ویڈیو داسی ویڈیو بے زڑی کی خون کی غوڑ مجھے تاثر شیر کے مخاس بیا سے دل چھے بختی رحمان بے چرتا ہوٹل کے ناستے صحیح شو ہا چیس کی خوب کی غیر امودا میرا ویدون میرے پر پاک پسنگ وسگی چھپا خبر توان بچا چپ دا امیر صاحب یو میم دے خا امیر صاحب میم جوڑ کرے مطلب فنی کلپ جوڑ کری جی بادشاہ سنگھ خیر دے جی تاسو خپل وای څنګه حال دے کار روزگار سکے پاو خر چلاو د سونه مو دی راسه د 45 سال نه استاد سي نه زستا پلا سو افتا گټي زل ز روپے کو افتا تاو د ټول کور ساتي تاو زما د کور سره څه کار دی د خر بس بچیا یز ځان پکړی تاسو ها دارا ته وای چې تاسو چلو موٹر سائیکل مال بچی دار نه نه شي کټ اوف سونو بچی واده مې نه کړی جی بس حل ویل نه ده دا خبرونه مې سر ترې سي بس یو خبر نیمه ته سر کوم که تاسو اجازه دی جی جی کوا کوا سونو کولې شي کوا اوکي دا را دوی چې تاسو چلو میرا سر جی ابے جلدی بول کل صبح پنویل نکلنا ہے دبا جنا کے استعمال ہو دلک دی جن کو سر سکو استعمال ہو لے تو ٹھالے شو پتہ باندې شا تا خود پاکستان نو مشر بولو ہاں نتا پروگرام دی سنگا جوڑ کو
بس دا چا خوخه خو نه خو بس دا ټیک شو سړی ولګی دا کا بچو ولګی دا جی زمون فلم انډستری دا اودر د جی شوټینګ کی بیهیند دی سین فوټیج دی جی رول جتنی کوالٹی ہمارے سامنے ہے کوالٹی جو آپ کے سامنے ہے تو کوالٹی جتنا آپ دا کوالٹی بچیا ولے اگنا کوالٹی اچا تک بیا خ تقریر کوا کے سامنے واٹ دا کوالٹی اف تھنگ نو کی کوالٹی دا تھنگ نا ول زان صحیح کا وقت برابر کا پرے دی لگی تے بے ہوش شوی زان برابر کی او بوم بوس کی اس بدنخ کرے تے کچھ کوالٹی دے پتھر راو کرتے دا دا مائک سیک مائک پہ صحیح کو لگتا دا سی چلو کبھی اختم اختم برابر کا ظلم دیا سکھا خیر تے کنے یار غلطی دی وشتی تے کور ہوا سے اور سنا سڑی میں تو کو تک تا کہیں دس چلے لگا رشتے تخی جی او کون ختی کون ختم منو زبد دل انسان او بل کشتی تخی جی ون ختم نو دل انسان بول بل بے غیرت بے غیرت او چلو a few moments later یو کلا بول پاستی وگر اے دلیا پا پاس کی دینا دے تو ختم شو کاکڑ سے زما پیسے نو دیکھی پارٹ آخر کی خون کی گورا تھا ہاں اوکے شو گورا ہاں کیمرے تھی بولی تو ویری گڈ اس گورا زما دا ٹیچر پکی سکی دا لگ پس بھی سخت رخ پشو یار چکلے میں دیا اوکر چی معذور دے گرز کاٹن کی لگ بائیس گریڈ آف سر جانانا تا تا در پاتی لگی سر جگڑ کے پہلے ہوئی لکھا نوی کولاو ماں واتا سبی دی نانا خیر کنزلو کب خورمی والا خیر منڈا دی بس خیر دی تا خور کنیو نزم بس پریدا بچا دبا تا غین پریدم دینا دبا زچو دبا تی نپس برا سر آکاگم بس خیر دی خیر دی خیر دی گزارکو دیر گزارکو بس دبا تا کنیو نوزم تا خور غین یوزل بیا بان اسرائیل ایکشن پکال بات نہیں دے پیجن گلی
اور سنا سلیم تو کو تک تک در بند متون بتن تو تپی تن تئیے اس کا لیجنڈ یہ ہے وے برو ممران دے کر گئیاں راتی پیپ گن دی رہیاں وا وا مڑی پیڑا نکل گئیاں وا وا مڑی پیڑا نکل گئیاں اور سنا سلیم تو کو تھا گئی ہے وہ درزیاں دے کر گئی ہیں راتی کپڑے گھن دی رہی وہی وہی دا تری پی سوڑ تے پکے گو رہا دا سکرین شاٹ لکو باسے مالو پہ انسٹاگرام رہو لے گئے دیم دا سکڑی سنو گے نا نا دا سب سوال اے امید لرم دا سب پارٹ 18 خوښی او اوسه پر راغلی او تاسو دا لایک نه کړنه دا ویډیو لایک کول ډیر زیات ضروری دي کنه موږ دې سره موږ له مین راضی او سبسکرایب خو بالکل وکړه چې 80,000 ته نږدې یو یا پس 1,00,000 ته او 1,00,000 چې کوم دی ان شاء الله زما ډریم دی غو تاسو پوره کوي بل خبره بیک گراوند وغیرہ چینج دی زکه بن راور سې دې پی خبر ته د لک سیټ اپ میډه بوټ کیم ټایپ هم جوړ کړي ما سره صرف لیدل سنایپر تاسو به پیج نه هغه در سره نو خاص سیټ اپ ته مطلب دین پس په ویډیو بالکل هم نه لیټ کیږي ولی ایوریثینګ از اوکے نت فیټ شټ مطلب اس مسله نه چې دا ورور دی ژوند او ساپ کی نو انشاءاللہ جون وفا کی نو تاسو به کلم ویډیو لیټ نه راځي ډیک شو اوس ویډیو لیټ راغه هغه د پر ډیډر معذرت او لاګ مخمزدار انشاءاللہ را روان دي او ډیر ډیر منه دومره ویډ کول د پر مینه کول د پر انشاءاللہ ملاوی کو پارت 19 سره مې بیا په یوټیوب د ګوډ کیم بلاګ اپلوډ کو نو ملاوی کو نیو ویډیو سره په ځان خیال ساتي ځای پامه